بې هم خړغلاس لدوونکو خبرونه ګورې په ژوندۍ باندې باندې خپل درن ملما عبدالبصير رحمت زاي صاحب تقرغلاس یو الله دې وکړي چې شایسته ونې کومه سهار به فکرړې وي رحمت زاي صاحب ستړي مشي په خیر راغلې د شایسته شملو وطن د خسته خو سلطنت نه په خیر رالې الله دې وکړي په خیر را رسیدلې حال کو زاي صاحب ډیره زياته مننه پلمړي <سؤال> سر <سؤال> کې تاسو ته سلام د ژوندون رادیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته او همداشان در راډیو ريدون کې دا هيله ده چې دوی بټول روغ جوړ او صحتمند وي او د ژوند چاري بهیر روان وي الکوزي صاحب ډیر مننه ده چې مکتمو وخت راکړه او مکتمو زمينه مې سايده کړ تر څو لخربلو خوادوالو سره د ژوندون راډیو ټلویزیون لپاره دې څخه وغه گیغو خبري وکړو له دوی سره خپل هغه حضرت چې په فکر کې لرو هغه له دوی سره شریک ډیر مننه خو راځه علامه بعد لره خوشاله سه چې راغلي وي خبراونت غل غل خوش ن راغلي وي وای ورکه ازر راشه خوسته چوس خو خو چوٹا لندن دی نو امن دیوي 16 دیوي په ټول ګران وطن کې او خيستا د خو حلونه خامخا د مسلې دوره چوي ډیر شوخه دوره هم وی او ډیر ا مینه ناکا او د مینه ډاکا دورا دا هم ویزه کچې ا کده یو کتاب مطالعه د لپاره یو هم سیمفینه یو محسلنا کتاب اخلنډیر په مینه به درکې چواخله ویو بله نو دا برا سره هم شریکه چې کله ناکله خيسته د دا خوست درونه خوندونه اخلي دمن فضا کې چکر لپار زې نزی پر دې به هم راڅرګيږي جالبې خاطري او د ډنډ کې کیسه وراته هم کېده خياره زکه چې خستا خوستا چې بن کلب تللیو مرګ لري او خامخوي راز چې د دودیز خوړه در باندې وخر نو ولسم ملمدوست تل د آباد خوشاله وسی رازودي پښتنه ته چې خپل هدف څه ته وايي ادب څه شې ده دا هدف در رسیدول لپاره چکهول پکار دی ول هدف من غو تاسو په ژوند کې وټاکو کچیر هدفونه ونه ټاکو تا ونو نوبېڅوی کا دا فوټاکو ګټې بچوی مهرباني ډیر زیاته مننه کوم چې بیا هم دغه هدف په ټول کې ممکن دا څه اصطلاح یاداس کلمه وسګي چې موږ تاسو ټول ور سره بلادی او کچيري غواړو مثلا په ژوند کې بریالي وو وسيګو او هدف ما هم دا وسيګي ممکن د ډیرو کسانو وسيګو هیڅ هم نه غواړي چې په ژوند کې دي دوی ناکام وو وسيګي یادې ماتې وو خوري او دا هله او ممکن دا غوختنه څوک ونه کوي ځکه په ټوله کې د ژوند هغه دوه لوري چې موږ یې پیژنو یو بریالیتوب او یو ناکامید ډېرې کسان یا ممکنه ټول کسان دا غواړي چې دوی د بریالۍ کسان وو شي ولې دغه بریالۍ توپ لپاره یو داسې څه کول پکار دي چې مثلا موږ وته واني ګو په دې باندې چې دغه خپل غوښتنه چې موږ لرو دا لاس تراوړو الکوځي صاحب کوو ګورو زموږ ځوانان ممکنه پوښت کې لخت داسي ویچی ناهيل شي بي ويوله په ټوله کې مو یو هدف او یو هيله لرو نظم تاسو پښتني تمشخصن تا د چ هدف څه تویل کیږي هدف د ژوند هغه هغه ب... پدیده دا یا هغه څه دای چی مثلا مو غواړو د یو څه تر ورسېګ دغه بیا د ډیرو کسان لپاره تغییر کوي یعنی د ډیرو لپاره بدل بدل چیزونه هدف ګرځیدلی شي ممکن لک زماله پارچی او محصلیم هدف مداوی چی په امتحانات کې خېن عمر لا تر لاسکنه په کول کې دا څلور کلنه دوره په خړ اول مخته ویسم دا غښتنه زما غښتنه ده ولی کله چې زه د دې لپاره هڅه کوم کله چې کوشش کوم او کله چې مثلا غښتنه داوی چیزه باید دا تر لاسکنه په خپل هم دغه کار ته یا دغه کړنې ته هدف ویل کیږي دا چې د هدف د تر لاسکولو لپاره باید څوکړو پټول کې زو ویل شم چې د هدف د تر لاسه کولو لپاره باید زموږ هڅر تر ډیر حد اداوي چې تل حسان د اوسې کو حسان د کسان چاته ویل کې یي حسان د کسان هغه چاته ویل کېږي چې لغبل هدف هیڅ وخت نه پشاکي نه پشاکدل په دې معنی دی الکوزیسب چې مثلا مګ یو وخت ممکن داس حالت راشي چې مګ فکر وکړو چې د خپل هدف ته نشو رسیدل دغه دغه حالات ډیر د تاسف وړ دی او دغه کسان چې مثلا فکر کوي چې دوی نشي توانېدل هدف ته ورسيګي دوی یو خداده چې په ژوند کې بریالي کېدلې نشي او دوه هم دا دی چې دوی اغه داسې اهداف نه لري چې د هغوی د ستونزې پر وړاندې هم استقامت وکړي د هداونو تر لاسه کولو لپاره لپار, لپار البته لمړی اغه لومړې پور یا لومړې ګام داته چې موږ باید مقاوم خلک وو سیګو موږ تاسو د ټولنې ذرا سنې ال کوزې سپ ډېری خې دی او ډېری مفید يم تمامه شوې د دې سراد چې ننګونې او چیلنجونه او خندونه هم را موږ سره مخ کړي د دې ترڅنګ د هدف پاړې ډېر خې تصویر ځوانانو ته وړاندې کړي مثلا یو زب پرټولنی زو رسنی ډیره داسې کسان وینم چې هغوی کوي یو کتاب ولولي مخکې له هغه ممکن پر خپل فیسبوک یا پر نور ټولنی زو رسنیو وځړونه وکړي چې زده غواړم د کتاب ولولم اوس ما ډیر داسې کسان لیدلی چې مثلا دغه هدف له خلکو سره شریک کړي ده دغه شریکونه د دې بحث شوی ده چې یو بل ځوان سره هم دغه مثبت فکر پیدا شي ز دغه هدف تر اعظم هدف وړهم پورټولنی زراسن یو ډیر خه اما په هواي تر سره شوي هغه کسان چې بريالي دي هغه کسان چې مثلا ک په مثال کې درکړم ک ډېر کسان مثلا ک الن ماسک ته که همداسي ورته نور لوی چیرې او 8 چیرې مشهور چیرې دي د هغه د ژوند پړه کچېری متواصل ولول کوزای صاحب نو موږ به یو څو ګورو چې هغهي دغه ډول حالت کینو چې نن یې موږ پورټولنی زراسنوي ننه موږ د دوی ځوان په اړه مطالعه کوو ډېر کسانو وس د دوی پر ژوند باندې مطالعه کوي چې څلامل شوی دی چې دوی بریالي دي یو عالم وايي چې ری غواړي چې بریالي شي نو باید هم استقامت ولري هم باید د مبارزه ورته ولري او هم د دې ترڅنګ باید دوامداره مبارزه وکړي دوامدار پښتنوم دلته دا ده چې ډېر تاسو هم ګرځندوی معسیلې خامه قز وانان و سر کې دي هم ګرځندوی یوري کدار ته وې دا خبره تر څو کومه دا پوري سيده ډیره وخت ځوانان بل خصوص اصلي نیا ځوانان هدف ته هم رسیدلی تقریبا 90% خو دوم ناهيل شي زري مات شي غچا الرحمن بابا چغټي په سوي پلاز بدر شي چا ويل چې په درياب کې غوهم مستفيهم اغه خپل هدف نه ایسته او مسیر بدل کی دوی ته توصیه ساده په ټوله کې څه کول پکار دي ترڅو خپل هدف هیلو ته هم ورسیږي هم کورنۍ خوشاله شي هم دوی خوشاله شي او نه په ټوله نه بوشي نه په خپل ځان بوشي او کوم منفی انگیزه چې په ذهن کې دی پیدا کیږي غل متن یو څه خپل هدف ته ورسیږي bale an ko zef der khay tikita me ishara wakalam da ghana hili che da خپل ام دا سې موضوع ده چې ممکن ډیر بحث پری وش ولی تاسو ډیر خټه کې تځکه اشاره وکړه چې دا سې ځوانان موږ لري چې هدف ته رسیدلی وي مم... ممکن دوی په ډیر کم وخت کې په ډېری کمی حاصل پډیر اغه کم استقامت سره وکولې شخ خپل هدف ته ورسی ولی دوی مخړه وي او خپل هدف پریږدي دی. پر دا د دې عمل ګرځي چې دوی راتلونکې کې پرله پسې ډول دغه عمل تکرار کړي مثلا الو کوڅه بیا ځوان دی یو هدف ته مثلا دروم یو غوړی چې دغه هدف تر لاسه کړي تاسو د خبرې په تایید دغه ځوان یو دم نه اله کیږي وایي چې دومره حڅه می وکړه چې mLastره نوړل ممکن لدی څو ورست هم تر لاسه تر نوړه دا هغه د استقامت د مبارزه دوامداروال نشټونخي دا د دله ملکيږي چې ځوان کچیر نن لدې هدف په شاکيږي سبام دغه فکر نور هم دوام کوي سبا ممکن یو بل هدف هم همدغه سپری دی درغه د هدف پرخوده او د پرله پسې تکرار د غ ځوان په فکری لحاظ ځپی کله چې دې په فکری لحاظ وځبل شي او ذهنيت یې داشي چې د هیڅ هم نشي کولې دلته د اعتماد بنفست یا پرځان د باور د ماتې دوه حالت رامنځته کیږي کله چې ته په ځان باور لرې لاس ور کړې ممکن زه تاسو ته یو مثال داسي درکنم چې که له چا سره په دوامدار ډول ووسېګې او یا ممکن دایو ملګری ووسېګې او دا مو په دوامدار ډول دغه باور مات کړی مات کړی مات کړی نو نو هر ور سره ووسېګې ځکه چې د انساني اړیکو تر ټولو پوخ او توېخه ختا دا د چې باور دی کلچيتا سپر خپل ځان باور لاله سوار کوي دا داس حالت دي چې ممکن تاسو پر اډلون کې کې ونه غوړایي چې مثلا مخته ولاړ شي مخته تاګ وکړي دغه مخته تاګ څخه نههلیته بد دیل عمل کېږي چې تاسو هم نههلی شي هم پر کورانه بو شي هم پر تولنې بو شي ځکه تاسو د مخته تاګ تصميم نه لری او تولنه له تاسو څخه پر مخته غوړي ممکن پتیرو کلونو کی یا پتیرو لسیزو کی د دغی کار دغی کاریم کاندره لوت ک تاسو حدفوونه لره هم ممکن مختتل لی واسي ولی په سنې نړی کی دا چی نړی هم ډیجیټل شوی دا هم د نړیوال کلی هغه بنه ور کړی دا نو تبای تل پدی غاسته کی ووسی او تل بای په دی کوشش کی ووسی چې د نړی لوسنې پر مختاک سره مخته ولاړ شي که ته لدوې سره د مختتک تصميم نه لري نړی او د نړی کاروان او د نړی د پرمختک کاروان لته سره مخ کیږي دا چې لته سره مخ کیشي دلته تاسو شرعيت ډیر سختيږي ځکه ته لنړی ورستې پاتې او په پا داسې حالت کې ته غواړي چې مختتګ وکړي چې په نړی کې ډیر زیات پرمختګونه ډیر زیات ډیر زیات یا سنتیاوی لمن څه شي ولي توس الله هغه پخواني او هغه سره نه بلت زه یو مثال در کوم د دې ورستپاټيوالي زموږ یو استادو هغه بده کې څه کوله چې در ډېرې استادان چې اوس نوی راغلي په انټونته دا <coughs> زما شاګردان دي ولی دوی لمات خزيات په هیږي زکه دوی له ټیکنالوژي سره ډېر بلادي ممکن لماتخه په کمپیوټر کې ډیر بلد وي مثلا په پروجیکٹر کې ډیر بلد وي د هغوی په وصل کې ډیر بلد وي د دې ترڅنګ دوی په بهر کې زده کړې کوي او ل ډیر هغواسانتی او سره بلد دي چې زه ممکن نوم بلد زکه چې ما په هغه وخت کې مثلا چې زه ځوان وم دغه شاینو ته لاسرسی نه درلود او د درس د هغه وړاندې کولو بنه ډیره او اولی و یعنی هغه وختونه کې ډیر ډیر مخکيني بنایو نو کچیر غواړي هغه د هدف څخه ورسته پاتې کیدل زمو هدفو کله هدف, کل هدف ورسته پاتې نه لشي پرتون کې کې لدیستونه سره بیا بیا مخکې کېال کو زیسم کله چې مخت... سراسر که هرڅه هم وی حتی کته پیوی برخه کې تل کوشش وکړي بریالي هم شي انسانه ترې کېږي لکوزي چې که د حالات بیا تغییر وکړي دي ته چې د مسلسل په خپل اهداف او کما ته وخري نو دغه هدف خو نه یو ځوانته بلکې ډیرو کسانو ته د منلو وړ نه دی ممکن کې یو ماشوم ته هم یو څه لږه وکړي او بیا ورته ونه وایي چې د څلاره د غږ ورته کړې دي بیرته بیا باور نه در باندې کې مخته نه زی نو چې کله نه اله کېږي پر ځان دی باور لمن ځي او پرزان باور لمنځته پوسنه شرایط چې ممکن یو شر دا ووسی چې کچيري تا کورنۍ بیا وحثوي د د امکان ولري خو کچيري لګه غل چاپريال حمله تاسو سره کومک ونه کړی نو د بیا راجګیدو او بیا راتدو هغه امکان ډیر سخت و اوسه رحمه زه صاحب شراغلي وي خبرونه ته خپل غختلتیا او پرزان باور سمرا اړین دي او څکه ولور ته پکار دي شمه تاسو خپل هیل او تب اسانی ورسيګو خپل مطالعه ورته سمرا ضروري ده پټوله کټوله تایوازي محصول غو ده قونز د كون کیاده مدرسې قاری صاحب ته نو پټوله کټول ولسته کاغذوان دي اوک مشران دي او کو زاړه دي مطالعات منګوتا سو کو ترسو فایلم کې ز افوال هم راشي او خل هیلو تام ورسيګو مطالعات سمرا دي نه دا چې مطالعات سمرا ائی دی نه دا, دا پرزان د باور د قوتو په برخه کې سمرا مثبته تمامې دلې شي یو دا چې یالو کو زی سپمک په خپل پرزان د باور د زیاتې دو لپار اوس ډیرې ډیر زیات کتابونه له رغې مخکويل شو د حقي په واسطه د حقي د تخنیکونو زده کړو او پر ځان مخبل باور لازیات کړو دا چې مطالعه د یو ځوان د یوزور او پر ټولګي د ټولنی د هر غړي پر ژوند کې څومره مثبتات تمامې د لشي په دې اړه ما یو څرخ حل واستو ویلی مېرمن کغه اړې خروند وکړي خوشاله ژوند وکړي او تر نورو مخشاله ډيري زیاتې اوسيږي نو ډېر کتابونه ولول ویل یودا دچې کتاب او په خپلم پټوله کې مطالعه یو داسې احساس دی چې کچيري څوک وي لري د تنهایی او د واځيوالي هیڅ بیان نه کوي مثلا په دې برخه کې بیا هم هغه لمړۍ برخه نه نهلې ته غورځو بلند اشاره ورته کوم هغه دا چې مېرمن کچيري مثلا موغ مطالعه وکړو او په مطالعه باندې روغ دیو موغ ناهیلیکي ګنا کچيري ناهیلې نشو نو دا هغه لمرې ګام دی چې مثلا موږ بیا هغه خپل هدف څه په شانځو او بلې استادو خبرې په تایید سره چې مطالعه کول یوازې د محصول لپاره نه بلکې د ټولنې د هر وګړې لپاره مهمه په سني په سني وخت کې ممکن ځمک سپینګيري چې بلکره نشي کولای له کوزی صاحب دوې ته سخته ده چې یا وګرځي یا بل ځای ته ولاړ شي ک دوې د ځان لپاره هدف دا وټاکی چې زباید هر وخت مطالعه وکړم او لیو کتاب هداقل حتی تر مهمه نه ده چې دادی حتممن یو کتاب ووسیږي تاسو نه چې ممکن د یو مجلو ووسیږي او رځپان ووسیږي یو مطلب کچې ریول ولی هم غوم رستا ذهن پراخیږي ها داغه کتابونه کی د خلکو افکار راټول شي او هم دغه افکار دی چې نړی رهبری کوي مګ خپل ممکن حق ملګری چې په امریکا کې برخه کډیم د البته د جرنالیزم په امریکا کې برخه کيم د حقوقي غده مديريت یا د امریکا یو اصل داده دا دا چې باید دا سم امه افکار رهبری کړی تله باید مثلا شوندي وسایته کچيري د ټولني امه افکار په سم ډول رهبريني شي ممکن انحرافي برخه ته واسيږي دغه برخه کې زه غواړم چې وایم کچيري غواړو هم د ځوان هم د یو داسي کاشي عمر خړاله اید یا ممکن زموږ په ټولنه کې میرمنی کچيري غواړي چې فکر یې تزووس ییګیل او سنې او اسري حالات سره دوی ساسګار وو وسيګي او په تفاهم کې وسيګي او تقابل کې قرار ونلري نو دا هغه څه دي چې دوی ت ډیر زیات مهم دي مطالعه کول زبیا هم وایم چې یوازې تزوان لپاره یا تاسو د خبرې پتاي د یوازې د محصل زدکریال د دې تر څنګه د اوس د کوونکی او د مدرسې او قاری لپاره نه بلکې د ټولنې د هر غړې لپاره مهم ده ځکه د ټولنې هر غړې غواړي پرمختګ وکړي د ټولنې هر غړې غواړي چې فکر یې تازه اوسيږي تازه اپډیټ معلومات ولري نو کښېری غواړي تازه او مهم او د اوسه پاره ډیر زیات معلومات ولري یوازنی لري همداغه چې باید مو مطالعه وکړو ممکن د ډیرو هغه کسانو باړه مغ مثلا معلومات ونه لري چې ډیر مشهور دي دی یا ډیر هغه د دوی د ژوند د طریقې باړه کچیر غواړو معلومات ترلاسه کړو هم د غیلار د چې دوی مثلا حکومت لارو چارو مختت للی دي دوی وخت ته څومره ارزښت ورکړی دوی ژوند ته څومره ارزښت ورکړی دوی ټولنې ته څومره ارزښت ورکړی دوی په ټولنه کې کومي کړنې تر سره کړې چې اوس کامیاب دي بریالي دي یعنی دا ټول کچيري مو غواړو دا یاوازي همدرغه مطالعه دا چې د حقيبو واسطه مکولې شو هم معلومات لا سره وړو هم د یوچا پاړه یعنی د یوچا پیجن گلوی وکړو د دې ترڅنګ خپل فکر پراغ په د نړۍ پرواه البته د نړۍ پاړ رحمت ځه خپل محل ویش تدبیق کول په چونکې څوبره اړین دي هم هم او په کوم وخت کې باید مطالعه هم وشي او تاسو خپل کوم وخت کې مطالعه هم هم ډیره ښه پختنه مو کړه رحمت ځه زه په خپل ډیره وخت له دوستانو پښتنه کوم چې دا دي مطالعہ کول او هغه مهالويش متصړه ول جوړ کړی دی ممکن زه وایم چې ممکن دا او چا مهالويش لماتخه غوره وو سیږي او یا غروي او د دوی دغه مهالويش لماسره هم کومک وکړي تر څو خه مطالعه وکړم د مطالعه لپاره پوم ممکن په پو نور ځایونو کې هم تر کومه چې ما مطالعه کړی دا کله چې مخ سهار راځي ګډیر ښه واخدای زکه زکه ښه واخدای چې بیا خداده چې مخ ډیر فرېش وو سیګی کله چې حرڅ مثلا هغه خوب ورسته لیو استراحات ورسته فعالی ممکن هغه یو ماشين ووسی یل کوځې سم کله چې دا بیرته کار پیلوي په ډیر به انرژي ډول مختزي انسان هم هم دی ته ورته ممکن کې لیو ماشين سره ورتکو د یو ورزنی فعالیتونه چې تر سره کوي ستړی کیږي او دغه ستړتیا د دې لامل کې چې ممکن هغه ونشي کولای شي هغه مطالعه په سم ډول وکړي نو تر ټولو ښه وخت داسې وخت دی چې په سهار کې کله لا خو به پاتې دوه په کامل ډول موږ استراحت کړي د زموغ ذهن د ته آماده دي چې موږ مثلا یو نووي څترلاسه کړو یعنی ذهن موده ته آماده دي چې نووي څه په خپل ځان کې ځای پر ځای کړي بل د مناسب چاپیریال ټاکل ډیر زیات مهم دی الکوځي مثلا کچيري په داسه چاپیریال کې تاسو مطالعه کوئ چې هغه غلطه شور وي او فکر مو په همدي کتاب او پر همدي موضوع باندې چې مطالعه کوئ متمرکز ونه وسيږئ او ټول فوکاس پر همدي موضوع باندې نه ووسيږئ دا څنګه شي کولای اوس زهن ته وسپارم ممکن دا سی وی چی مثلا دیو چاپ ماشين په سير بای امدا سیلوله او صفحې بړوي خو پر ذهن اغه ذهن ته مو نلوي د وګډ محل لپاره تاسو په ذهن کې نه پات کیږي یو دغه چی ال کوزی سے مطالعه یوازې یو ورځ دوو ورځ د امتحان لپاره مکه و زکه کچېری وو ګورو مثلا په یو پټی کې اوسه کړو په ورکونډې کې څه کړو او هغه ته ډیر وخت وبنورکوم دا په دې معنی ده چې هغه فصل به همغه حالت کې وځي کله چې وځي نو بیا که څومره وب هم ورکړم ارزښت نه لري نو هم دې تورته دي مثلا کموګ دی یو موضوع پاړه بتالیا وکړلو کوځې سه نو بیا د ډیر وخت لپاره هغه ته تازه اپډیټ معلومات ورنکړو د پدې معنی ده چې مثلا مو یو کاروندي ته وب ورنکړي هغه فصل وڅ کل چې دغه فصل وچیږي نو د پدې معنی ده چې کپراتون کې موږ مطالعه هم وکړو د دې موضوع په اړه نو زیات مطالعه هغه کومه مطالعه چې موږ په خوا کړي ده په هغه کې موږ نشو توانېدلې هغه بیرته پیاد راوړو نو دوامدار مطالعه لمکسره ملسته کوي چې زما ځهن تل فعال ووسیږي کله چې ځهن فعال وي د تل لپاره یعنی په امداسي دوامدار ډول د کول شي چې اوس ځهن ته وسپاري او د دې ترڅنګ کله چې د هر وخت په مسلسل ډول ځهن ته یو څه سپاری دا حمله د سره کومه کوي او هم پراتلون کې چې په د باندې بوج نه کوي مثلا کچیر مثلا وو وایو کانال کوزېسب یو کس د په مسلسل ډول مطالعه نه کوي یو یو دم مطالعه باندې شروع کوي ممکن کې یو چې په کتاب یا یو کتاب یا ممکن له دوا کتابو ووایي دغه پرځه باندې فشار د واقعا د زه خپل ذهن سره ډیره یو نامناسب او ناور کار دی ځکه تاسو پر پرځه ډیر وخت مطالعه یا فعالیت نه د ترسره کړ او یو دمې دې ته تان بکوي چې د مطالعه باید وکړي او دا به ذهن تاسو پاره او د مطالعه سره لدی کچې وی هم کړي ممکن د امتحان لپاره چې لپاره یې زده کړې او هغه کې ویل کې خو بیا مخته تاګ نشي کوله پرانځون کې کې د هغه موضوع په اړه معلومات نشي وړاندې کوله په دوامدارته مطالعه ډیره زیاته مهمه ده حالو کوزای صاحب او کچیر غواړو یو څل مټالې څخه تر لاس کړو نو یو باغ خه ختاګلارې دا کې دلې چې هم په دوامدارته مطالعه وکړو د دې ترڅنګ یو آرام چاپیریال ځان ته وغور کړو او د دې ترڅنګ په داسې وخت کې مطالعه وکړي زموږ ذهن آرام او یو دې تاماده وي چې یو څو اخ ډېر زياته مننه رحمه زای صاحب چې راغلي وی خبرونه تاسو مننه د ملګری انتخاب پر دې براسرغیږي په ژوند <تصفح> کې د ملګری انتخاب څومره اړین ان دي او پختہ را نه کول توانو را نه اڅدي پر دې به هم غږیږي زو لړ شاندمه ته د مینا بعد خبرونه مهروي موږ سره پات شي عبد الوثیر رحمت زای صاحب را سره په نې خبرونه به هم خرغلاس لدن کو خبرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې عبد الوثیر رحمت زای صاحب را سره په نې خبراونا مېرباني احمد زایس مانا نه له کوزایس ب زغونم په استاد وصحبه تن یا غلمړي جسترا شم چې دا چې ملګري ټاکل څومره مهمه یوه د د دې چې د ملګري ټاکل ډیره وخت د د دې څموک پر شخصیت مستقیم اغیز لري له کوزایس کچيري یو خه ملګري نه انتها نه انتخابو نو ممکن څموک هغه د ځوان لور هم په داسې ډول لاړ شي چې موږ یې نه غواړو پدیاړه به ورسته وغږیږي دا چې د يهوډ ناسم او بدملګري ټاکل څومره ځانونه لري په پخیل کې غواړم او دا وایم چې خه ملګري څنګه ټاکلې شونه مړې دا فکر وکړای چې لکه څنګه چې موږ غواړو خه ملګري ولرو هم دغه هر هر کس مقابل هر کس غواړي چې یو خه ملګري ولري کچېري موږ د لمړې باید هڅو وکړو چې د نور لپاره موږ خه ملګري وووسو کچيري ته په خپل نه شي کولای دي او چاله لپاره خملګري وو سيږي نو ته څنګه لوي چاته ملري څنګه لوي چا هيله کولای شي چې ستاله لپاره ديو خملګري وو سيږي دا ډیره مهمه نقطه ده الوکزي س کچيري يعني دا زم ما يوازي د ملګري انتخاب کينه بلکې د ژوند په ټولو مرحلهو کې خپل دوستان او همزول او د هیلده بلکې له ټولو څخه کچې کچې ری غواړي په ژوند کې یو څه تر سره کړي او غواړي او دام مثبت فکر وي لومړی د ځان لپاره خوښ کړم په اسلام کې هم دې توورته مفهوم لرو دا چې هغه څه چې خپل مسلمانو رورته خوښوي یا خپل ځان ته خوښوي بل تیم خوښ کوي مثلا کچې ری غواړي یو خملګري ولري نو لومړی باید ستاسو فکر او ذہنیت په دې باندې و سرخي او په دې باندې باید تفکر او سوچ وکړي چې دا سټرکومه توانیدلیاس چې د خپل ملګرو لپاره مثلا خملګری ووسی کی د خپل مخاطبینو لپاره خ شخصیت ووسی کی کچېره ته د نور لپاره خ شخصیت و نه شي ووسی دلی نو له نور هم دا تامل راچی ستاله لپاره د خ شخص ووسی کی د دې ترڅنګ جواب له موجود اده چې مثلا بد ملګری ولی موږ بد ملګری انتخاب ویال له بد ملګری سره مخ مخ کیږي بکل یو ورکه موږ ډیر خو بعد منفي او مثبت اشخاص لرو ممکن با تعلیم او بي تعلیم کسان ولرو تل دی هم پر دې باندې فوکس نه کېږي کچې زموږ عملګري وي یادي د دوه مادياتو تډیر وکتل شي یادي د دوه علم او پوهه تډیر وکتل شي هرچې پټول کې یو با تعلیم عملګری درلودل واقعا یو فرصت ته او ممکن داسي کسانو ووسیږي چې یو واځي په نوم تعليمی کړه دی ولی په هنه د تر لاسه کړي هغه سچي د تعلیم هدف و هغه نه د تر لاسه کړي نومړی دا چې په خپل اکادمی لګر پټاکلو کې هڅه وکړي چې داسي ملګري وټاکي چې لتاسو سره هغه مثلا هم تاسو در کول شي او هم ی تاسو در کول شي مثلا ممکن دیو داسي ملګری سره او ملګرتیا ولري چې د هغوی اقتصادي وضعیت لتا لتاخه خو وسيږي اما داسي حالت الکوزي سره الکوزي سره به راځي چې ممکن ته ونشي کولای د مقابل لوري هغغه غختنی چې لتاخه یې لري ته هغه پور کړی ممکن دا مالی و و ممکن دا سی دا دا او سیږي تعلیمي او په هنيج او سیږي یو دي تورته ټولنيز ځوان ممکن داسې غوښتنې ولري چې مخاطب لتا څخه وو غواړي ماستاج ځوان یا ستا اغه او د ځوان او د چاپريال وضعیت او حالت تاسو ته تا د اجازه درنکړي چې دغه ملګري لپاره دا کار وکړي لومړی دا برخه ډېره زیاته مهمه ده دوه همداسې حڅه باید وشي چې لومړی هداقل د ملګری پاړه د غلمړنی معلومات ولرو چې د زذکړي څومره دي لکه څا سره ډیر زیات وخت تیروي ندی ترڅنګ فعالیتونه څه دي کړنی څه دي هداقل ک ډیر معلوماتونه لرو هغه لومړنی معلومات به ولرو بلدا چې د نورو د ملګرو پټاکلو کې تل د نورو په خبرو باندې باور وایو ونه دا چې مثلا یو څو خې انسان ممکن وو وسيږي خو یو بل چا ته یو بل چا مګته منفي معرفي کړي دا داس حالت دی چې ممکن مګ ممک د مقابل طرف پاړه یو ناسم قضاوت وکړو دغه ناسم قضاوت د دې لامل کېږي چې ممکن پراتون کې کې هغه نه داخله ولري چې لته مګ سره ملګري شو او کوي هم لري صادقانه ډول به ل مګ سره مخته ولار نشي یعنی په یو شکمن ډول حالت کې بل مګ سره مختدي د دې ترڅنګ د پښتنې هغه دوهمه برخه مو چې باید د هغه کس یو څوک چې مثلا ممکن یو کس مکتب ته زی ممکن یو کس په هانتون ته زی د دې ترڅنګ ممکن یو بل یو کار ته زی د هغه کس یا د کور د هغه غړي پښتنه باید تل وشي په داسې دا ډول مثلا هغه څه باید پښتل شي کچیرستا یو زوی مکتب ته زی او خو ونځي کې دی له غت سره باید لمړی پختنه دا ووسیږي چې آی مې کتاب ته لاړوي هغه به ووایي چې ممکن نه وي نه خو لده څخه پر پختنه باید اکتفا و نشي یعنی بسنه باید همدانه ووسیږي د هغه ل استاد څخه باید پختنه وشي د هغه ل ملګرو څخه باید پختنه وشي چې دغه حلق یا دغه وزدکون کې اعظم ازو یا اعظم ورور ممکن نور کسان د کړه نه غړي څوک وی چیرته زی په څه باندې بوختي دغه هغه پر یو چا پسې ورسته پختنه کول دا دا ارزښت لري چې هغه که سم ممکن هغه ځد کړیال او زده کونکي دا هستل په ذهن کې لري کچيري بد کار یا ناوړه کار وکي په ماپسې ورسته پختنه کې د د دې بوختنی لډار څه خدوې هیڅ وخت داسې نه کوي چې مثلا کوم داسې کار وکړي چې نا وړا یا ناخوخه کار وې د کورنۍ لپاره چا د ټولنه په غټن نیو او د کورنۍ په غټن نیو په کور کې هم سړې لک د غي خفه خفه وسې مېربني بالکل د غړولو بوختن کول یو د دې چې غټوره تمامه ایږي او بل دا چی ممکن د هغې د کورونې د غړي فعالیتونو خبري مثلا هغه څه کوي چې تر تېزې څه مشکلات لري څستون دي لري ممکن د یاواز د دې لپاره نه چې د هغې د ژوند چارې مون کنټرول کو بلکې د هغې له رستونزو خبر شو دی ممکن د ملګرو ترمنځ د سیستون زول لري چې په کور کې ونه شي وایي خو کومک په د پسي پختنه کې د هغه د هغه ملګرو څخه پوښتنه کوي د دغه استونزې او مشكلات ډیر زړه درکولې شو کله چې تاسو استاد استونزې او مشكلات له ځي په کور کې په سم ډول درکېږي او هغه ته پاملرنه او توجه کیږي بیانو هیڅ وخت د غزوان یا د ماشوم یا د کورنۍ هر هغه غړی چې د مایوسې احساس کوي دوی فکر کوي چې کورنۍ زما پړه اندې خمنه ده یعنی کله چې د دغه ذهني داخلي چې کورنۍ د د پړه اندیخمنه دا او کچيري د لستونځو سره مخامخ شي یعنی کورنۍ د دم لاټړ کوي بی. د بیا په اغه خپل ورځنۍ چارو کې د ژوند په محلويش کې ډیر په خډول مختززه کا د په دې مطمئندې چې ترشای یو څوک شته یو څوک یې ملاتړ کوي کله چې ته په دې راډو وسېګل کوې چې ترشاد یو څوک شته او هغه یې ستا سو ام یا وسته مل اتهړ کوي نو خپل اهداف ته پډیر خډول تلاش یعنی خپل اهداف بیا هم هغه لومړی موضوع ته لاړو چې اهداف څنګه تر لاسه کولای شو د کورنۍ ارغه بوخت انا کول او د هغستون زیاتو کرنی د غړی ستونزي در کول د هم ډیر مهم رول لري چې هم هدف ته ورسیږي او د دې ترڅنګ هغه کاس چی د کورنی غړه د هغه به یعنی لډیرو داسې ناسمه انتخابونو څخه غورال شوي رحمت صاحب رحمت زای صاحب دار ته وای چې ځوان مسولیت پټول نه کیدته او د ځوان تعریف تاسو څنګه کوئ به له بل ځوانان قدرونه مل مانکو د ځوان تعریف کوي تاسو نظر څه د ځوان چاته ویل کی ځوان زمو په نظر لکه زایسه په حق چاته ویل کیږي چې په ټوله نه کی فعال وو سی هره ځوان تزه ځوان نه وایم چې په ټولنې کې نه خوې ټولنې ته مثبته کړنه راسيږي بلکې منفي کړنه راسيوي یا داسې پر ټولنې باندې منفي اغیز شندي په داسې ډول ځوان باندې ممکن البته زما شخصي نظر دا دی چې زه هرکاس ممکن ځوان ورته ونه وایم چې هغه ټولنې ته مفید او ګټور نشي ته وایم دا هغه غیر فعال قوه دا چې همدا غسی پیداکيږي په ټولنه کې او بیرته همدا غسی لباینځي لمنځځي کچې رموخ زغبل ځان زوان بولم د ټولنې دملا تیریه بولم نو باید د ټولنې لپاره یو څه وکم لکه زکه زموږ سوليه دادای چې د دا ټولنې هغه سختي چارې پر غاړه واخلم او دغه چارې په ډيري منظم ډول مخته وي سم زکه هم دا زما اثر ده هم زه لغبلو هم نسل سره مخکزم او هم له شرایط سره ډیر مساعد يم هم ځوان پوتانشل يم هم ډیر قوله رم کچېری په ووسکې زونه شم کولای د ټولنې په دارد و خرم کچېری و زه ووس ونه شم کولای چې د ټولنې لپاره یو مثبته کړنه تر سره کړم نو کله بدغه کار تر سره کوم ما یکل چې زوړ شم دغه کار به تر سره کوم نه هیڅ کله نه زکه چې لمات څخه ټولنه د مثبت او د خیر هیګڼو غوښتنه کوي نو کله چې زه غیر فعال وو سیم همدغه سجواني سی مې په غیر فعال وخت کې پرامستکیږي او په غیر فعال ډول د دا غ خپل زوانی همداسې تېروم او د خپلې قوی څخه مثبته غټه نه خلم د دیل ملکیږي چې طولنه زمون هغه استعدادونه ونه ګورئ یاو دا چې الکوزی صاحب کچيري <متصفيق> یو ځوان مثلا حته ونه کړيم او هغه خپل تعریف کوي بیا هم درته وایم گرچه ممکنه ډیرو ته د منلو غوړنوي ولی زما په نظر چې کوم تعریف دی چې باید ځوان فعال و شي کچيري فعال و نه و شي نه تنه چې د ټولني تب غټنه شي رسولې د دې ترڅنګ د خپل ځان تړیر تاوان رسوي په څه ډول په دې ډول چې د هغه خپل استعدادونه چې کوم پر په هغه دنه ل لري اولاد تروسه بهر ته نه دی وتل یو د د پغه بدن کی تمثيل شوی نه دی نو دغه هغه استعدادونه پټ پټ کی یو همداسې لمنځځي دغه د استعدادونه لمنځتاګ یوازې تولنې تنا بلکې د ته هم ډیر ناوړه تمامي ګوډیر ناسم ته ایزکه چې یو ځوان د دې ترڅنګ چې خپله خپل ځان پړه مسولیت لري او هم د دې د ترڅنګ چې خپل ټولنی مس... ته خپل کورنۍ ته مسول دي د دې ترڅنګ د پرغاړې اولي مسولیت دی د پښتون دې وهمه برخه مو دا و چې چی... مثلا د ځوان مسولیت سره ده د ځوان مسولیت ممکنه تر ډیره به تعریف کې روانه شوی وی چې باید تر ډیره حڅه وکړي کچې ری ټولنې ته مثبت نشي تمامېدلې په دا حال کې چې باید د په هر حالت کې ټولنې ته یو غټ ورسوي دا کا په مستقیم ډول وي یا په غیر مستقیم ډول ممکن دا ځوانانو وایي چې پڅډول ز ټولنې ته مثبت تمام شم ستا مثبت توانایي د دې ټولمړې خدا چې ټولنې ته هیڅ ډول او په هیڅ صورت او په هیڅ حالت کې منفي او افکار ونه ورنکړي مثلا ده ممکن ډېری ځوانانو ترڅنګ او ملګرو ترڅنګ دا چې کسان وو وسیږي چې هغه ته منفي افکار ورکوې مثلا یو چاته وای چې کنن صاحب تاسو داکړي کبه ګټن لري یا ممکن هم دې تورتنو رانه منفي افکار یا یو کار پیلوي مادة سکسان... تین شي کوله او تین شي کوله په داوس وختو کې الکوزی صاحب مال دوست او ملګري سره خبرې کوي هغه ویل چې ما یو کار شروع کوم دغه کار چې ګرچی زماله لپاره هتمام دنه منلو وړ کار دی او ما دا فکر نه کوم چې هغه کار دی زموږ په ټولنې کې جواب ورکړي ولی دا ویل چې زل لړم لخبل تر سره می دا مشوره وکړ چې دغه ډول فکر لرم او زيني ملګري هم را توي چې دغه کار وک نو دا ویلې پدیر جالب انداز سره را تویل چې دا او په افغاني ټولنې کې دا هیڅ امکان نه لري دا ویل چې له خن ورستا له ما سره دوه هدف را منځر جوړ لومړی دا چې د خپل تر دغه خبره یعنی منفي ثابت کړم دا چې چې د ویل ول چې دا امکان نه لري لومړی باید دا خبره منفي ثابت کړم دوه هم هدف داو چې زه باید په خپل دغه کار کې بریالي شم زکه کچې زه بریالي نه شم د یوازې زما ماته نه ده بلکې د هغې ټول ټیم ماته ده چې زما ترڅنګ ولاړ دی تشفیک قیدی او تشویق قیدی کچې رې زل دې ته خلاص واخلم هغه ټیم به هم نه نهلې شي ما کار پېل کړ باور وکړې په هغه وخت کې چې ما ته دا خبره کوله دغه کار چې نغواړم یادونه وکړم دغه هغه کوم فعالیت چې دوی تر سره کولو دومره پرمختللې شوی وو چې باور وکړې یعنی په هغه حالت کې زما باور و نه شو چې دوی د دومره پرمختہ کړی خو پټولا کې بزرگ ويم چې د ځوان مسولیت دا دی چې لمړي دا چې ډیر بایستقامت او وسي دویم باید تل حساس ده دا او سګي درېم باید دا چې په دوامدار ډول دغه هڅه دوامدار ډول وساتي څلورم ستاسو خبرو کې ما په مخ کې ووریدل چې هرګسان چې د هدف نږدې پړونه ترسيګي بیا نه اله کېږي ورسته ګرځي هغه ځوان دغه کار نه تر سره کوي بلکې هغه تل هڅه کوي ممکن په دغه هدف کې هغه هدف ته ورسیږي اما تله په دې حڅه کې وي چې خپل هغه هدف تر لاسکړي یو دا, دا چې الکوزی سب هغه کسان چې ډیر ژر ژر هدف بدلووي هغه هم یو دا چې استقامت لري دوه هم دا چې لیوډول کړکی چن حالت سره او لیوډ وګوني حالت سره مخيږي ځيني وخت ممکن یو هدف ورته آسان وکاريږي ځيني وخت ورته یو بل هدف آسان اوسه کوي دغه ډول دوګونه حالات د سر درګوم کوي دا چې یو ډول دنګسيات حالات تب مثلا د ورګرځي ځکه چې کله چې یو یعنی یو څه مثلا زهن ته یوازې یو يو د څو مسائل ورکوې پر لپسې ډول کله ورته یو موضوع ورکوې کله ورته بل موضوع ورکوې دا ګنګسیا درمنځ ته کې وی بیا نشو کولای چې موږ په خډول مخ ته ولاړ شو ډېر مننه چن په خيستا خوش کې په پانتن کې معامله وي او ملګري دوستان به بلابلول وي له الله اللهم امن سوله د پټول افغانستان کې هدابي بندار جوړوي زې چکر لپار او زکه زې چیرته زې کمیسی موتزې کومسیمه د چکر د پار ډیرهخه جوړه شوې ده ترڅو د بیل بیل ولایتونو له کده کندهار نو علم نو د سمسور لغوان جلال آباد ټول ولایتونو ولوسنه چکر لپاره راځي تخ خپل ملګرو هم سیمفانی سره ادبی بنډار جوړوي ترڅو ترنم څوکې څوک شیر وې او میله مو هم وشي او به تر راشي په هنتون ته شوند مسافرېش په ورځ خپل وطن کې مېرباني ا له کوزايسه پټوله کې کوم هم خوست کله ولایت په سر له پوري ولایت د خلک خ خلک دي دا چې په خوست کې کوم وایو د شکر زاینه زکړې زیات دي چې یو داسې هواي ډيره مناسبه هوا ده البته په اوس ورځو کې لګځي موګ امتحانونه هم درلودل له کوزايسه یو داسې ګرمي ډيره زیاته وا او د دې ترڅنګ امتحانونه ولګه <متحدث> سخته و نو د دې درسونو ترڅنګ داسې وخت مسایدي کې چې ملګری وایي چې باید یو چکر ته ولاړ شو نو بیا د هغه د سمیسټر په پای کې یو چکر یو ځای ته زوم مختلف او برخو ته د خوست کله کله د تڼۍ خواته ولاړ شو کله کله میدان زازي او حالت یعنی موسم د دې وخت کې ډیر زیات برابر وي ځکه پرونه ماته ملګرو ویل چې په خوست کې ډیر خلې باران شوي دی او حالت یعنی بيخي ډیر تازه دی یو داتې په خپل زازي میدان ډېر خپلې تازه هوا لري د دې لپاره چې یو زرغون زايده او بل د چم هغه ته تکلک ساخته ځکلک ګلری دا د البته مرکز څخه ګلری پراته سیمه ده نو بلې ول ملګرو سره په چکارته همزو ګردزو له هغه دی مثلا د خوست له مختلفو برخو لیدنه کوو د دې ترڅنګ ډېرې ملګري که ممکن خوست راغلي وي د متن ته پیترازي زیني زی داسې ځایونه زی نوي جوړ شي وي دی چې مثلا مشهور پارکونه ممکن دوستانو ته معلومي د دې ترڅنګ ډېرې داسې ځایونه دا لري خوست چې د تفریه لپاره همزو ادبي بندرونه خوځکه مو کوي یو د چي د جرنالیزم هغه محصولین چي دی هغه ادب سره هم تړلی زکه د دوی لا ادب سره اړیکې راځي د دې ترڅنګ نور داسې ملګري دي چې په خپل شعر لیکي او غواړي چې ترنومیر لریدان پنتون کې چې جمر سر راټول شي بلې په دې برخه کې بیا زموږ د پښتو ادب او کوم محслен چې د هغوی په دې برخه کې فعال دي مګ پخپله د جرنالیزم په هنزې چې د البته دي خوست د شیخ زید پانتون د جرنالیزم په هنزې پخپله اغه کلنۍ مشاعره لري د تیر کال هم مګ دغه مشاعرات ترسره کړه دغه مشاعره د هر د څلورم سنف د دریم سنف د دویم سنف د محسنونو لخوا چمتو کیږي له اداري سره په تفاهم پیودلو تعالیار کې د مختلف پانځه او د محصلینو له استادانو مو... له لاغاری ټیم د شیخ زید پانتون څخه دعوه کوي او هغه را دعاوته وي په دې مشارکې څوک چې غواړي شعر ووایي شعر ووایي څوک چې غواړي مثلا یو تمثيلي پارچا وړاندې کوي هغه تمثيلي پارچا وړاندې کوي تدي ترڅنګ څوک چې هيله لري چې مثلا نور داسې ډول فعالیتونه چې ادبی دي اوددی ترڅنګ هغه د ځوانانو ادبي تندم پکې خړو بيږي د دې ترڅنګ یو راټولې د نه رامنځ کېږي کله چې موږ د ډندانکی پروګرام جوړوي کله د ډندانکی پروګرام داسې دی چې هغه د خوست ملګري ممکن وس وماده ژوندون لپاره دی او ګوري زواتخه یو خدای دې چې موږ هر دو هر واري چې زو دا غښتنه کوي چې دا کوم کسان چې لنور ولایتونو څخه راځي نو دوی تباید هر ځلې د ډانډکی مراسم ونیول شي ځکه خوست چې لومړی زه باید ډانډکای وخرم دا گرچه د خوست په اکتیه د دی ولایتونو یو مشهور خوړد یو دوديس خوړدی نو دوستان بلی هو د سی هغه کله چې موږ بندر بیا شپناي بندر وی نو په د خوست هغه ملګری راځي یو ځکه چې مثلا او تاغه مجلس جوړو له حریب ورست بیا هم د خوست مشتي ملګری چیدم دوی کوم هغه خاص خوارل لري چې ورته ډنډ کويل کی هغه ماده کېږي حقیقه خرو له حریب ورست بیا نو داس په تقریبا ترډیره پوري په مثلا په شایره په خبارات ورو پخپلو خاطرو ویلو د دې ترڅنګ مثلا د راتلون کې پلانونه په ډېرې کسان په دې کې غږیږي چې مثلا زبایڅو کلمځینه وخت زموږ بلګری داسي راتلون کې پړه داسي جاله بي جاله خاطري وای یا دا داسي مثلا دا سه هلی چرګندویچ پراتلونکي ممکن زدا و وسیکم نو هغه پټولہ کې د شپه د دې ترڅنګ چې ډانډکې وي د دې ترڅنګ خوخې وي خوشالۍ وي کنده کېږي ډیر زیاته مننه عبدالبصير رحمت زسب چې راغلی پراونته لاند پیغام په لاندو ټکو کې راته و ډیر زیاته مننه لکه زسب دا چې ماته مبلنه راکړم او ماته وخت راکړ پټولہ کې استاسو دغه برخه واقعیا د دې لپاره چې ځوانان هغه خپل فکر له نور سره شریک کړي او دې ته الهام شي چې زما فکر هم ارزښت لري په دې کې ډیره موثره ده پټولکې ځوانانو ته می پیغام دا دی چې ممکن سختي راشي ممکن ستونزې او مشکلات راشي ممکن لخندونه سره مخامخ شه د دې ترڅنګ ممکن شرایط داسې درته وښیاري چې مساعد نه دي تاسو لپاره ولی دا پدی باندي باورې ووسیږي چې هیڅ ډول شرایط نامساعد نه دي او هیڅ ډول ستونزې د حل الله چوکاټ نه دی وټلي هر څه هل کېدون کې دي هر ستون زه تیرېدون کې دا یو څه چې باید په یاد ولرای چې باید استقامت وکړای او د دې ترڅنګ یو بل څه چې باید ډېرې ورتم هغه توجه ورته وکړای هغه دا دي چې هغه هیڅ وخت خپل اهداف ورستم ځای او پټوله کې د خپل اغژبن موخه موټي په ټاکلې دي پټوله کې هغه په سی ورستم لاټ شي کوخه کوکره بات ډیر ځاتمانه قدر منډولونکو په خبرونه کراسره د شیخ زید پانتون د جرنالیزم په انځي معسل عبدالبصير احمد زاي سبرا سره مل موخه د خيسته ګل ګل خوش ولایت نه را سره ام راغله و دلته په خبرونهکرا سره ملمو لدون کو دوه ورځې انزور به ګور په خبرونه کې باز موږ نور همکاران هم خبرونه فاتح خبرونه به مختي یوسی تربيعه تاسو خدمت کې حاضرې کو تاسو په لوی بخون کې خدای به نسپارم الله مصلحه خو وخت ولري د ژوند تر ژوند فاتح خبرونه ماهروي د خدای په